تر څنګه موږ کوښښ دا کوو چې که په اوکراین کې کوم افغانان بند پاتې دي او کومک ته یې ضرورت دی، مسؤول کسان چې غواړي هغوی ته رسیدګي وکړي، د هغوی سره مرکه وکړو، نظر یې واخلو. نو تاسو ټولو نه هیله کوم چې نیم ساعت نور موږ سره خپرونه کې اوسئ، او تر ټولو مخکې د خبرونو لنډیز واورئ. دا مهمو خبرونو سرچکی اوري. امریکا او اروپایي اتحادیه د روسیې پر جمهور رئیس ولادیمیر پوتین او د هغه د حکومت په جګپړو چارواکو بندیزونه ولګول، او د ناټو مشرانو پریکړه کړې چې د اروپا ختیځو پولو ته دفاعي ځواکونه ولیږي. د امریکا د مالی وزارت په افغانستان کې د اقتصادي او تجارتي فعالیتونو د اسانتیا دپاره نوی جواز صادر کړی. په دې جواز کې د افغانستان د حکومتي ادارو سره راکړه ورکړه هم شامله ده. او د طالبانو د واکمنیدو وروسته یوه افغانه کډواله پروانه زیایی پاکستان ته پکړه شوې. میرمن زیایی د خپل ژوند کیسه کوي او طالب واکمنانو ته پیغام لري. سلامونه ستړي مشه، تاسو د امریکا غک آشنا ټلویزیون د شنبې ورځ خپرونه ګورئ. نن د فبروري د میاشتې 26مه نیټه ده، او د نړۍ مهم خبرونه او راپورونه ګورئ او واورئ. یوه مهمه یادونه دا کوم چې د اوکراین په وضعیت او د امریکا د تازه اقداماتو په اړه به سید عزیز الرحمن د سپینې ماڼۍ نه تازه معلومات موږ سره شریکې په خپرونه کې راسره دی، او د ناټو او اروپایي اتحادیې د وروستیو اقداماتو په اړه به د کانګرس د ماڼۍ د مخ نه وحید فیضي موږ ته معلومات شریکي، او په اوکراین کې د بند پاتې افغانانو د وضعیت په اړه به په چک جمهوریت کې د افغانستان د پخواني حکومت د سفیر شهزادګل اریوبي سره خبرې کوو چې موږ سره په خپرونه کې به اوسي، او دا چې څه ډول همکاري ورسره کولی شي. نو تاسو ټول نه هیله ده چې موږ سره اوسئ، لږه شیبه کې تاسو ته راځم. روسیه او اوکراینی ځواکونه د پایتخت کیف د کنټرول لپاره د ښار دننه په داسې حال کې په یو بل ډزې کوي چې د اوکراین جمهور رئیس ویلي دي چې هیڅکله به تسلیم نشي. په ورته وخت کې امریکا، کاناډا، برټانیې او اروپایي اتحادیې د روسیې په جمهور رئیس ولادیمیر پوتین او د هغه د بهرنیو چارو په وزیر سرګی لاوروف په ګډون په روسیې نور بندیزونه هم لګولي دي. په وروستیو انکشافاتو کې واشنګټن اوکراین ته د مرستو اعلان کړی دی. په دې اړه به نور معلومات لکه مې چې یاده کړه د خپل همکار سید عزیز الرحمن نه واخلم چې دی د سپینې ماڼۍ د مخې نه خبرونه کې راسره دی. یو پوښتنه مې همداسې کوله چې د امریکا دا تازه اقدامات چې یاد شو، موږ په مقدمه کې وویل چې اوکراین سره د مرستو اعلان یې کړی دی، په دې اړه که لږ نور جزئیات لیدونکو سره شریک کړئ. مننه آشنا صاحب، سلام تاسو ته او درنو لیدونکو ته. دقیقا همدغسې ده، واشنګټن د لا زیاتو پوځي تجهیزاتو د مرستې اعلان کړی دی چې دغه مرسته به اوکراین ته دوی ورکوي، خو دا چې دا مرسته څه ډول او څه وخت به اوکراین ته رسیږي په دې اړه چارواکو څه نه دي ویلي او ډېر جزئیات یې نه دي ورکړي، لیکن جمهور رئیس جو بایدن د امریکا له کانګرس څخه غوښتي دي چې په اوکراین کې دننه د امنیتي وضعیت او د بشري ناورین سره د مرستې او رسیدګۍ په خاطر باید چې شاوخوا 6.5 میلیارد ډالر تصویب کړي. سپینې ماڼۍ دا هم ویلي دي چې د خپلو متحدینو سره په ګډه د روسیې پر ولسمشر ولادیمیر پوتین او د هغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف باندې په مستقیمه توګه تحریمونه وضع کړي دي، او د دغو تحریمونو پر اساس د دواړو چارواکو ټولې هغه شتمنۍ به کنګل شي چې په غربي هیوادونو کې موجود دي. سپینې ماڼۍ دا هم ویلي دي چې د روسیې سره تعامل د پخوا په څیر نه دی، خو زیاته کړې ده که چیرې روسیه د ستونزو په حل کې مرسته وکړي نو کیدای شي چې وضعیت بیرته عادي حالت ته وګرځي. ازجان او بخه تیار یې را سره لکه د اوکراین د خصوصا د مرکز کیف په باره کې معلومات شریکي، چالته نننه وضعیت څنګه وو؟ آشنا صاحب، جګړه روانه ده، تر اوسه پورې د اوکراین د سقوط رپورټونه نه دي ورکړل شوي، خو د برټانیې د دفاع وزارت دا ویلي دي چې روسی قوتونه د کیف د ښار مرکز څخه 1.5 کیلومتره لرې دغه اوس موقعیت لري. د اوکراین جمهور رئیس ولادیمیر زلنسکی هم د جګړې دوام تایید کړی دی، او له اروپایي ټولنې څخه یې دا غوښتي دي چې د اوکراین غړیتوب ومني، او ویلي دي چې دغه کار به د اوکراین څخه د ملاتړ یو لوی ثبوت وي.
د دې ترڅنګ د ترکیه جمهور رئیس رجب طیب اردوغان نن د ولادیمیر زلنسکی سره تلیفوني خبرې درلودې او په دغو خبرو کې ډاډ ورکړ چې انقره له مسکو سره په تماس کې ده او هڅه کوي تر څو په اوکراین کې یو اوربند نافذ شي. مننه از جان معلوماتونه. کوروادن د یوکرین په پلازمینه کیف کې کورونا وجړ شوې دي. د روسیې يرغلګرو قواو په خار کې د زیانونو نخې نخانه پریخې دي. په داسې حال کې چې اوسیدونکو د نورو بریدونو د یری ځمکې لاندې د اورګاډو په تم ځایونو کې پناه اخلي. د جمعې په ورځ په نیمانه په مسکو خپل فشارونه زیات کړي دي. د ولسمشر بایدن د تلیفوني خبرو اترو وروسته چې د اروپایي کمیسیون د رئیس اورسلا واندرلاین سره تر سره شوې او زموږ د اروپایي متحدینو د پریکړې سره په مطابقت کې دی، متحده ایالات به د ولسمشر پوتین او د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف او د روسیې د ملي امنیتي ټیم د غړو په بندیزونو کې د دوی سره یو ځای شي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د یوکراین په پوز غږ کړی چې خپل حکومت نسکور کړي. په داسې حال کې چې د یوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکی د مقاومت غږ وکړ او ویل چې دی او عسکر یې د هیواد د دفاع لپاره کیف کې دي. په بروکسل کې یوکراینیانو د جمعې په ورځ د ناټو د مرکزي دفتر مخې ته مظاهره وکړه. پوځي اتحاد خپل دفاعي پلانونه فعال کړل. د ناټو ختیځ لوري ته اضافي ځواکونه ولېږل. د اوکراین د ګاونډیانو پیاوړي کول چې په ناټو کې دي، مونږ وینو چې دا د مخه پیښیږي، خو اسې ډیر څه نشته، ځکه چې مونږ پوهیږو چې امریکا او ناټو به د روسیې سره د اوکراین په خاوره کې په جګړه کې ښکېلېدل نه غواړي. نو د هغه څه دپاره چې څوک یې کولی شي، یو څه محدودیت موجود دی. د دې اونۍ په پیل کې ولسمشر بایډن د ناټو متحدینو ته د ډاډ ورکولو دپاره نور امریکایي عسکر ولیږل. په پوتین باندې د جمعې په ورځ بندیزونه د پنځشنبې په ورځ د لویدیځ لخوا په روسیې د بندیزونو د وروستۍ پړاو سربېره دي. په داسې حال کې چې مسکو په نښه شوی، دغه بندیزونه امریکایانو ته په اقتصادي توګه او بایډن ته په سیاسي توګه زیان رسولی شي. مونږ باید هیله ولرو چې اقتصادي تاوانونه ژر پای ته ورسیږي، لکه د ګازو د نرخونو او د خوراکي توکیو شتون او د نرخونو په څیر شیان او زموږ په بانکي سیستم د سایبری بریدونو سره په پراخه کچه په نښه نه شي. د ملګرو ملتونو د معلوماتو له مخې تر اوسه د 500 زرو ډیر یوکرینیان له دغه هیواد وتلي دي، چې زیاتره یې پولنډ او مولدووا ته پکړه شوي دي. نصرانه یوسفزی، امریکا غږ، واشنگتن. په اوکراین د روسیې د برید په دریمه ورځ روسي ځواکونو د کیف په ښار برید وکړ. خو د اوکراین جمهور رئیس ولادیمیر زلنسکی وایي ځواکونه یې د روسانو مخه نیولې ده او په پوره قوت سره د خپل هیواد نه دفاع کوي. بل خواته د ناټو سازمان د اول ځل دپاره د چټک برګون ځواک فعال کړی دی چې د متحدینو د دفاع دپاره په چټکه توګه وایي زمینه برابروي. خو اوکراین وایي دوی تر بل هر څه زیاتو وسلو ته اړتیا لري. د دغه موضوع نور معلومات به د خپل همکار وحید فیضی نه واخلم چې د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه دی. فیضی صاحب، په اوکراین باندې دا د روسي ځواکونو د برید درې ورځې وشولې تقریبا، په دې اړه اوس تازه جزئیات څه دي؟ وضعیت کوم حالت کې دی؟ ناشنا صاحب، جګړه د اوکراین پلازمینې کیف ښار ته رسېدل ده. په تازه خبرو کې د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلنسکی ویل دي چې هیڅکله به تسلیم نشي او وسله به په ځمکه کې نه دي او له خپل هیواد نه دفاع کوي. تر دې مخکې روسیې ویلي و که اوکراینی ځواکونه تسلیم شي، نو دوی چمتو دي چې خبرې پیل کړي. د کیف ښاروال بیا ویلي دي چې روسي ځواکونو په ګڼو استوګنو ځایونو باندې بریدونه کړي دي، خو د روسیې د دفاع وزارت وایي چې دوی یوازې پوځي تاسیسات په نښه کړي دي. د رویټرز خبری آژانس د اوکراین د روغتیا وزارت له قوله لیکلي چې په تیرو درې ورځو کې په جګړو کې د دریو ماشومانو په ګډون 198 کسان وژل شوي دي او 1015 نور ټپیان دي. په ورته وخت کې بیا د پولنډ د کورنۍ چارو وزارت ویلي چې په تیرو درې ورځو کې لږ تر لږه 100,000 کسان له اوکراین نه هغه هیواد ته اوښتي دي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ یا یونیسیار بیا ویل دي چې په تیرو درې ورځو کې لږ تر لږه 14,000 کسان د پولنډ په شمول هنګري، رومانیا او دغه راز نور هیوادونو ته تښتېدلي دي. روسي ځواکونه د کیف ښار تر دروازو را رسېدلي دي. اوکراینی ځواکونه د کیف په ښار کې د مقاومت په حال کې دي.
ولسمشر ولادیمیر زلنسکی د امریکا د تخلیه وړاندیز رد کړی، ویلی چې په خپل هیواد کې پاتې کیږي. مه وستایلی и успешно відбиваємо атаки. Мунде духмен де брид пер уранде дредил ю апо бариалей то гамун мукабила кредида. Дайват пагану харну ки жагда равана да хумун кухи гу чила кумо зайну ц хадифа укру. Мунг лахпал хават лахпал хавре авратун ку бачану ц хадифа кву. Зуа куна де киф авло харну контрол плас килери. До Украин улас маша де шамбе поврат тингар вакар чи Украин та сам де сид европей итахади гри то буаркри. А у русаде де свефт нарлевал банки систем ц хава истелши. د استوګنې ځایونه په توپونو او مزایلو باندې ویجاړ شوي دي. دا وروستی ثبوت دی چې نړۍ له موږ سره یو ځای د اشغال مخه ونیسي. زه په واضح توګه وایم چې د اوکراین خلک د اروپایي اتحادیې د غړیتوب حق لري او مستحق دي. دا به زموږ له هیواد څخه د ملاتړ اصلي ثبوت وي. د کیف خاروال وایي د استوګنې سیمې په نښه شوي دي، خو تلفاتو په اړه معلومات په لاس کې نشته. ملګرو د کیف اوسیدونکو شپه سخته وه، خو په پلازمینه کې هیڅ یو روسی سرتیری نشته. په مشخصه توګه دښمن هڅه کوي چې د کاستمیل له سیمې ښار ته دننه شي. یرغلګر هلته خونسا شوي دي. روسیې د دفاع وزارت ادعا کوي چې یوازې پوځي ځایونه په نښه شوي دي. په ټوله کې روسي ځواکونو د اوکراینی ځواکونو 821 پوځي مرکزونه په نښه کړي دي. په دوی کې 14 پوځي هوایي ډګرونه، 19 د قماندې او ارتباطي مرکزونه، د مزایلو د دفاعي سیستم 24 مرکزونه، 8 رادار سیستمونه، او جنگی الوتکې، اوه هلیکوپټرې، نه پوځي موټرونه، اوه اتیا ټانکونه او نور پوځي وسایل، 28 راکټ ویشتلو سیستمونه او 118 ځانګړي پوځي موټر ویجاړ شوي دي. د اوکراین ولسمشر له خپلو متحدینو ګیلمن ښکاري. د نړۍ ځواکمن ځواکونه له لرې ننداره کوي. آیا د پرون بندیزونو روسیه قانع کړې؟ موږ په اسمان کې اورو او په ځمکه کې وینو، دا کافي نه دی. د ناټو سازمان غړو د جمعې په ورځ بیړنۍ غونډه وکړه چې د لومړي ځل لپاره پکې سویډن او فنلند چې د ناټو غړي نه دي هم ګډون وکړ. د لومړي ځل لپاره د ناټو غړو د چټک غبرګون ځواکونه رامنځته کړل چې له متحدین څخه په چټکه توګه د دفاع لپاره د ځواکونو او پوځي تجهیزاتو پیدا کولو ته زمینه برابروي. د ناټو متحدینو او اروپایي اتحادیې لا دمخه مهم بندیزونه اعلان کړي دي او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې زموږ ګڼ شمېر شریکان را سره یوځای شوي دي. موږ باید د ډېر څه کولو ته چمتو ودرېږو، ان که دا په دې معنا وي که موږ یې بیا هم پرې کړو، ځکه موږ له اوږدې مودې راهیسې په دې کې دخیل یو. د ناټو سازمان د مقر څخه د باندې مظاهره کوونکو پر روسیې د سختو بندیزونو لګولو غوښتنه وکړه. له لندنه نیولې تر پورتوریا او بوینس آیرس پورې خلک د روسیې د کړنو له کبله غوسه دي او د لویدیز غبرګون نهیلي کړي دي. په روسیې کې هم خلکو مظاهرې کړي دي او په زرګونو کسان نیول شوي دي. وحیدالله فیضي، امریکا غږ، واشنگټن. په همدې اړوند د اوکراین په روانه جګړه کې افغان محصلین هم د ستونزو سره مخامخ شوي دي. یو شمیر افغان محصلین چې په خارکوف ښار کې دي، امریکا غږ ته ویلي دي چې د پوښتنې یې څوک نشته او د جګړې له ویرې هڅه کوي چې د اوکراین ځینو ګاونډیو هیوادونو ته واوړي. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې په اوکراین کې د بند پاتې افغانانو او افغان محصلینو د وضعیت په اړه د سیمې د هیوادونو او نړیوالو سازمانونو سره په تماس کې دي. د افغانستان د پخوانی حکومت د بهرنیو چارو وزیر هم د ټویټر په ترڅ کې د همکارۍ ډاډ ورکړی دی. خو د اوکراین په جګړه کې بند پاتې افغان محصلین وایي هڅه کوي په خپلو شخصي امکاناتو د اوکراین نه پولینډ ته ورشي. په اوکراین کې د بند پاتې افغانانو د وضعیت او احتمالي ژغورنې په اړه په چک جمهوریت کې د افغانستان د پخواني حکومت سفیر شهزاد ګل اریوبی صاحب سره خبرې کوو چې په سکایپ زموږ بلنه منلې. اریوبی صاحب، ستړي مه شئ. لنډه پوښتنه کوم، تاسو په اوکراین کې د افغانانو او خصوصا د چم واورېدل افغان محصلینو باره کې څه ډول معلومات لرئ چې او څه حالت کې دي او څه کولی شئ ورته؟ اشنا صاحب مننه، خوشاله یم چې تاسو سره یم. مننه. په چک په اوکراین کې یوازې موږ افغانان نه دي، هلته موږ درې ډوله افغانان لرو. لومړی هغه کسان دي چې د خپلو کورنیو سره هلته میشت دي،
دوام محصلین دی او تریم بل هغه کسان دی چې د 15 د اگست نه افغانستان کې وضعیت تغییر وکړل دوی د بهرنۍ خپلون لخوا نه ایستل شوی دی عمل ته دی دوی تریم ملک ته یا امریکا ته کاناډا یا نور ملکونو ته د دوی اسناد ته مرحل په جریان کې وو هغه کسان عمل ته پاتې دي بدبختانه چې دغه کسانو کې بعضی پاسپورتونه هم نه لري نو وضعیت خو داسې دی چې زیات وخیم دی هلته خلک بیخي په ویره کې دی وحشت پور شوی دی او اکثره خلک د ژوند ته د ګواښ سره مخامخ دي نو ویره خپره شوې دی خلک په تیښته کې دي چې موږ خپل افغانانو سره محصلینو سره چې په تماس کې یو هغوی ډېره په ویره کې دي دوی په حقه دي چې هلته تر اوسه پورې داسې کوم مرجینه وبخئ وخت لږ کم وي غواړم لږ مشخص کړئ چې د اوکراین لکه تاسو چې یاد کړو دي جنګي حالت کې د هغه میشتو او بند پاتې افغانانو سره څه ډول مرسته کولی شئ او په څه ډول دا ارتباط ساتئ آشنا صاحب موږ په دې باندې فکر وکړلو او موږ کوم مالي امکانات نه لرو یا داسې امکانات نه لرو چې دوی دپاره ټیکټ واخلو یا بس ورته واستوو یا د ریل ټیکټ ورته واخلو موږ یوازې یو لار هم پیدا کړه هغه افغانان چې هلته دي دوی دپاره موږ مشخص یو ایمیل او یو د ټلیفون یا د واټساپ شمیره مو اعلان کړې دی تر اوسه پورې 200 نه زیاتو کسانو دوی موږ سره ځانونه رجسټر کړي دغه معلومات چې موږ راجم کړو دوی موږ ته خپل د نوم ټلیفون شمیره او په کوم ښار کې دي دا معلومات راسره شریکوي دغه معلومات بیا موږ چک دولت ته سلواک ته او ورسره نور کوم هیوادونه چې دي هغه ته ورکو منتای ته ورکو انیشیار ته او دلته یو انجو دي چې هغه هم په دې په لنی هغه کار کوي دوی د موږ ورکو چې دوی څنګه کولای شي سرحد وبور کی ځکه چې اکثره افغانان ته اجازه نه ورکولای کیږي دوی کله چې سلواک ته یا چک ته یا انګاری ته داخل شوي به د دوی ستونزه په خپل حل کیږي یوازې موږ دا کوشش کوو چې دوی امن ملکونو ته داخل شي پلان ته اکثره بعض افغانان پرون ورځ لار پیدا کړي دوی پلان ته داخل شي لکه وخت کم دی یو بسبډي روبه خلک ستاسو د خپل د موقف پاړم غوړو تاسو د مرستې او کومک امکانات د کومه کوي یالته او په کوم مسولیت په اوکرين کې د بند پاتې افغانانو سره همکاري کوي مسئولیت خو زموږ ایمانی وجدانی افغانی مسلمانی په خطر باندې دی خپل افغانان مو دي خپل هیوادوال مو دي د زموږ فرض دی دا مسئولیت دی چې دوی لپاره باید کومک وکړو او دوی ته باید رسیدګي وکړو تر ډیره مقصد مې رسمي دی یعنی رسمي خو موږ د تر اوسه پورې ټول سفارتونه د اسلامي جمهوریت په چوکاټ کې کار کوي او هیڅ نو امکانات نه حتی موږ خپله د سفارتونو د کرایې امکانات هم نه لرو مننه اریوبي صاحب که لږ خیر مختصر یو بل جواب راکړې تاسو هم ذکر کړی چې ځینې ډېر خلک دي افغانان دي چې اسناد نه لري هغوی به څه کوي او دوی لپاره موږ دغه غوښتنه مشتنه کړې تاسو موږ ته مشخص کړئ چې تاسو اصلي ستونزه کوم ځای کې اسناد نه لرئ یا تاسو هغه تای مراحل د پروسې چې دی هغه مخکې نه وي تللی موږ کولی شو د مربوطه سفارتونو سره که هغوی بعضې کاناډا ته یا استرالیا ته صحیح اریوبي صاحب غږ هم او تصویر هم دواړه په دې اخر وخت کې دغه شو بیخي مننه پار صورت که غږ مې اوري تاسو نه مننه کوم او درنو لیدونکو موږ خپلو خبرونو ته دوام ورکو د امریکا جمهور رئیس جو بایدن د جمعې په ورځ یعنی پرون د استیناف محکمې یوه قاضي کتانجی براون جکسن د سترې محکمې د عالي شورا غړیتوب ته ونوموله دا لومړنۍ تورپوستې ښځه ده چې په داسې یوې محکمې کې به خدمت وکړي چې یو وخت یې هغه د نژاد له مخې د تابعیت وړ نه ګڼله او د نژادي توپیر پلوي یې کوله د معرفي په وخت کې جمهور رئیس بایدن میرمن جکسن د اجماع په جوړولو کې کامیابه وبلله ویلې میرمن جکسن داسې عملي او منطقي تجربه لري چې پوهیږي قانوني احکام باید د امریکایي ولس په ګټه تمام شي دا شنه ټلویزیون خبرونه ګورې واوري د امریکا د مالیه وزارت په افغانستان کې د سوداګریزو او مالی معاملاتو ته د پراختیا ورکولو په هدف نوی جواز صادر کړی دی په دې جواز کې د افغانستان د حکومتي ادارو سره راکړې ورکړې ته هم اجازه ورکړل شوې ده د اقتصادي چارو متخصصین وایي دا جواز به په افغانستان کې سوداګریزې چارې په نسبي ډول چټکې کړي د امریکا د مالیه د وزارت لخوا په خبره شوې اعلامیه کې ویل شوی
چې د مالی وزارت د دې جواز موخه د افغانستان خلکو ته د بشري مرستو د رسولو لپاره لازم شرایط رامنځته کوي. دا نننۍ کړنه د دې حقیقت په رڼا کې ترسره کیږي چې په افغانستان کې روان اقتصادي ناورین ته په کتو سره امریکا هغو اندېښنو ته توجه وکړي چې بندیزونه یې د تجارتي او مالی فعالیتونو په وړاندې رامنځته کوي، او په عین وخت کې طالبانو د حقانی شبکې او نورو نامطلوبو کسانو لاسته د مالی سرچینو د لویدو مخه ونیسي. له دې وړاندې هم د امریکا د متحده ایالتونو حکومت د طالبانو د واکمنۍ لاندې په افغانستان کې د کار په تړاو یو شمېر جوازونه ورکړي. دا اوسنی جواز له پخوانیو سره څه توپیر لري؟ په دې کې لومړی توپیر خو دا دی چې مالی او تجارتي معاملاتو ته اجازه ورکړې ده، او د مالی او تجارتي معاملاتو دغه دا ده چې په مالی اداراتو کې یعنی یو خپل امریکا یا نورې نړیوالې ارګانونه چې دي حتی دولتي هغوی هم کومک کولی شي، هم ګرانټ ورکولی شي، هم کوپریټیو اګریمنټ کولی شي، خو په مالی شیانو کې دا شامل دي. نو دا به یو لوی توپیر اوسیږي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې ډیرو نړیوالو مرسته کوونکو مؤسسو نه لیوالتیا د میلیونونو افغانانو د سخت ژوند د یو لامل په توګه یاده کړي، او له نړیوالې ټولنې څخه یې په افغانستان کې د یو بشپړ بشري ناورین د پیښېدو د مخنیوي لپاره د چټک اقدام کولو غوښتنه کړې. کارپوهان وایي چې د مرستو سره سره د مرستو مدیریت هم اړین دی. د افغانستان چې کوم حالت کې واقع دی، په دغه حالت کې هم مرستې باید افغانستان ته ورسیږي، ولې د مرستې د رسیدو نه عین وخت زیاتر مهم دا دی چې دا ښه مدیریت شي. چې کله مونږ وایي ښه مدیریت شي، هغه دا دی چې څنګه هغه یقیني خلک او هغه خلک چې یقینا ضرورت لري هغوی باید انتخاب شي، او دغه مرستې هغه شفافیت چې مونږ ورته وایو چې هغه باید څنګه ورسیږي. اټکل دا دی چې د امریکا د مالی وزارت اوسنی جواز به تر یو بریده په افغانستان کې سوداګریز فعالیتونه په حرکت راولي. نور پوهان بیا وایي چې د دې جواز د پایلو لپاره وخت اړتیا ده. البته د دغه جواز تطبیق به یو څه مودې ته ضرورت ولري تر څو په افغانستان کې یو ځل بیرته بانکي حالت نورمال شي، او د دې تر څنګ خصوصي سکتور او حتی غیر دولتي مرستې افغانستان سره جریان ومومي. د امریکا د مالی وزارت اعلامیه کې پر طالبانو او حقانی شبکې د امریکا د بندیزونو پر دوام ټینګار شوی، خو بیا هم باور دا دی چې د امریکا د مالی وزارت دا نوی جواز په افغانستان کې نه یوازې نړیوالې سوداګریزې ادارې بلکې مرسته کوونکي او خیریه ټولنې کار کولو ته وهڅوي. احمد الله چیوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن. با این وخت کې د افغانستان دولتي پوهنتونونه نن د شنبې په ورځ پرانستل شو. د طالبانو د بیزلی واکمنۍ شپږ میاشتې وروسته پوهنتونونه پرانستل شوي دي، خو ډېرې کمې محصلینې لیدل کیږي چې په جلا شوو صنفونو کې درسونو ته ستنې شوي. د تېرې اګست میاشتې 15مې نېټې وروسته چې طالبان واکمن شو، د نجونو اکثریت لیسې او پوهنتونونه بند شو، او داسې اندېښنه پیدا شوه چې کیدلی شي ښځې د طالبانو د تېر ځل واکمنۍ د وخت په څیر د تعلیم منع شي. طالبانو ټینګار کړی و چې نجونې او ښځې به تعلیم او تحصیل ته پرېږدي، خو په دې شرط چې د اسلامي تعلیمي میتود د مخې ټولګي جلا شي. په سلګونو خلک نن د شنبې په ورځ د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تیرېدو په یو مهم بندر سپین بولدک کې بند پاتې وو. تر دې مخکې څو ورځې پرله پسې د سرحدي امنیتي ځواکونو ترمنځ نښتې وشوې چې لږ تر لږه درې کسان پکې وژل شو. د طالبانو د واکمنۍ وروسته پاکستان تور لګوي چې وسله والې یاغي ډلې د افغانستان له اړخه په پاکستان بریدونه کوي. طالبان دا اداره دی چې ګوندې د پاکستاني طالبانو جنګیالیو ته پناه ورکوي، خو په دې هم په قهر ښکاري چې اسلام آباد د ډیورنډ په کرخه اغزن تار لګی. په سپین بولدک کې وسلواله نښته د پنجشنبې په ورځ پیل شوه، او هر اړخ یو پر بل د جګړې د پیلېدو تور لګی. او په افغانستان کې د طالبانو د خوانه د ښځو په کار کولو د محدودیتونو لګېدو وروسته ډېرې ښځې او نجونې د افغانستان نه وتلې دي. د قندهار ولایت اوسیدونکې پروانه زیایی هم څه کم دوه میاشتې کېږي چې پاکستان ته وتلې. په دې راپور کې د پروانې زیایی د ورځني ژوند او دا چې د طالب واکمنانو نه څه غوښتنه لري د موسکا صافۍ په راپور کې اوري. پروانه زیایی د کندهار ولایت اوسیدونکې ده. یو نیمه میاشت کېږي چې د پاکستان ښار پېښور ته کډه شوې ده. پروانه وای کله چې په افغانستان کې د ښځو پر کار کولو بندیز ولګید، هلته پاتې کېدل ورته ګران شول، او هغې پریکړه وکړه چې پاکستان ته ولاړ شي.
زموږ کار بند سو او وظیفه نه و، نو طبعا مشکلات ډیر و اسما لپاره. او دا چې یو انجلی و سیرژه او په جامع کې یو مطرح شخص و سیرژه، او بیا ته ډیر سخت د یوې اړخ څخه اقتصادي مشکلات دي، د یوه اړخ څخه دا سیاسي مشکلات دي، نو ډیر ژوند سخت سي. نو زه ښه تصمیم زما لپاره دا و چې زه راسم پاکستان ته او دلته ژوند شروع کړم تر څو وکولی سم کار وکړم. او ځکه چې زه د یو ماشوم مور یم او خپل ماشوم ته رسیدګي وکړم. پروانه په کابل کې یوه ټولنیزه فعاله وه، او ورسره یې په کندهار کې یو مجهز ښوونځی هم چلاوه، اما اوس په پېښور کې په یو شخصي شرکت کې کار کوي او له خپل زویان فعال سره د لیلیې په یوې وړې کوټې کې میشته ده. پروانه له طالبانو غواړي چې په افغانستان کې د اسلام په چوکاټ کې ښځو ته د کار زمینه برابره کړي، تر څو هغه مېرمنې چې د خپل کور خرڅ ور په غاړه دي وکولی شي چې خپل هیواد کې ژوند وکړي. زما د حکومت څخه یګانه هیله دا ده چې دوی هغه څه چې زموږ دین موږ ته ویلي دي هماغه عملي کړي، او دوی کوشش وکړي و ښځو ته هغه حقوق ورکړي چې زموږ دین ویلي دي، او هغه ته ژمن واوسیږي، او تر څو وکولای سي نړیوال هم دوی ومني. نو بیا به موږ ټول ښځې بیرته ځو خپل وطن ته، بیرته به کار کوو، او هلته به هغه هیلې چې مو درلودلې هغه به رسیږو به. پروانه په پېښور کې د مهاجرت کارتونو د نشټوالي په اړه اندېښمنه ده، او وایي چې د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره دا مهال نوي راغلي افغانان نه راجستر کوي. اما د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارې ویان قیصر خان افریدی وایي دوی د پاکستان له حکومت سره په تماس کې دي چې په پاکستان کې د افغان کډوالو ملاتړ وکړي. دلته چې زه راغلی یم فلحال یګانه ستونزه چې لرم هغه دا د رسمي اوسېدو. د 2021 نه اوسه پورې تقریبا 1,00,000 افغان پناهګزین پاکستان ته راغلي دي، چې په دې کې زیات شمېر هغه د اګست میاشتې نه پس راغلي. دا تعداد زیات هم کېدی شي. پاکستان دې حوالې سره چې کومه پالیسي ده هغه د نوي افغانانو د راتګ په حق کې نه ده. پاکستان او پاکستانیانو د تیرو سلویخت و کانونا دا اغوان کروالو دلتا میزبانی کرده دا. او زمانگ دا حکومت سر خبری تری روانی دی. مونگ امید کهو چه دیر زر بایو دا سی طریقه کار جور کن چه دغه نوی اغوانان پا پاکستان کی دلتا مونگ سپورت کن. دا پروانه پا چیر دیر میرمانی او انجونی لحوا دا وطلی خود طول برتا خپل وطن تا درستان دول پارا دا نوی رانا پا تمدی. مسکا صافی دا امریکا خاکاشنا تلویزیون پیخبر. او د افغانستان یو پیژندل شوی او مجرب سندرغاړی او سندری جوړونکی استاد ګلزمان د څلور اتیا کلونو په عمر وفات شوی دی. استاد ګلزمان د شپږو لسیزو راهیسې ملي او محلي سندرې ویلي دي، او په پښتو دري یې ډیرو هنرمندانو ته سندرې کمپوز کړي دي. استاد ګلزمان زیات شهرت په ملي ترانو موندلی و. هغه په 1916 لمریز کال کې د خوست ښار په چینی قلا کې زیږیدلی و، او پرون د جمعې په ورځې په کابل کې وفات شو. د افغانستان پخوانی جمهور رئیس حامد کرزي او د تیر جمهوری حکومت د مصالحې عالی شورا پخوانی مشر عبدالله عبدالله هم د استاد ګلزمان مړینه ستره ضایه بللې ده، او د کورنۍ سره یې خواخوږي څرګنده کړې ده. د فرهاد دریا، آریانا سعید، شفیق مرید او احمد سرمست په ګډون یو شمیر هنرمندانو د ټولنیزو رسنیو د افغانستان د موسیقۍ په ډګر کې د هغه خدمتونه ستایلي دي او د تسلیت پیغامونه یې خپاره کړي دي. استاد ګلزمان تیر کال کپ میاشت کې د تیر جمهوري حکومت د اطلاعاتو فرهنګ وزارت د خوانه د افغانستان د موسیقۍ د بابا لقب ترلاسه کړی. او په دې سره د آشنا ټلویزیون خپرونه پای ته رسوو، خو تاسو نه هیله کوو چې د افغانستان په اړه د امریکا غږ آشنا راډیو واورو چې همدا شیبه خپله خپرونه په خبرونو راپورونو پیلوي او تر څنګ یې مهمې مرکې لري. تر بیا پوښتنه سپارو.